وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لله سبحانه وتعالى بالتوفيق سرى ودي مبارك ودرسونو كي منغا سورة الأحزاب شروكو فأيو اشتمسي باركي سورة الأحزاب. سورة الأحزاب دي سورة غطة موضوع أغدادة چه اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم تابداري كولد پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم او بیا پا بازو رواجونو بانی رد کول چی آغا رواجون دا جاہلیت دا زمانیو. یو رواج داو چی او سڑے برا ولگی دو اخپل مور تا بیوی اخپل خز تا بیوی تا پا ما دیسی لکا زمان مور اللہ پا دی بندی مردو کو. درشان بل رواج داو چی او سڑی با بس یو ماشوم تاوی دا زمان زوی دے ناغب دا غزویشو او نسبت بیغت کیدو اللہ سبحانه وتعالی پاغیب اندهم ردو کو. دا صورت دیر ناشنا صورت تے او پدی که دیر فوائد دی او چکل پاکی انسان سو چکی نو دیر عبرتونا او حکمتونا او دروس پاکی دی. صورت الاحزاب دا مدنی صورت تے او پا دی که دری او یا آیتونا و نهر و کوگانی دی دری او یا آیتونا او نهر و کوگانی دی پا دی صورت کی او الاحزاب دلو توی او پا دی صورت کی دا غزو احزاب تذکیره شوی دا آغا جنگ چی باغی کی دا کفر و دا کافران و دلی آغر آغلی وی پا مدینه باندی عمله کرده و نزکه دیتا غزو احزاب ویلی که و دا غی تفصیل با انشاءاللہ راشی دا جنگ تفصیل چی پا آغو رسشی و سنو شوی دا غی تفصیل با انشاءاللہ راشی. پا دی صورت که اللہ سبحانه وتعالی وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله اي پیغمبر ويريغا دلانا اولاني مسألة التداشوة چا اللہ سبحانه وتعالی خبال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاواز کئی نو اے پیغمبر اے نبی اے رسول دیسی وطاوی او دیسی وطاوی چا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چا تیو خبر اللہ کئی پائی کی دیسی وی چا محمد لکا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل ما کان محمد ابا احد من رجالکم محمد رسول اللہ دیسی اللہ سبحانه وتعالی دا پیغمبر نو ماخلی خوچی کلو تاواز کئی نو بیاو تا دی سنوی چی یا محمد لکه سنگه چی نورو پیغمبرانو تاویلی یا یحیا یا ابراهیم یا آدم یا موسی یا عیسی دی طول تاوازو نکلی خوزا منگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دی سنواز ننکلی چی یا محمد او دا دلیل دی پا دی چی زمانگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زان لمقام دے او دا غوچت مقام دے. زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مقام پسی بیا مقام اوچت اغدر نور و پیغمبرانو دے او دا خبر پا دی ذکر کرد چا بلوزمی او چا تا چا سب بیان کردو دا پنجاب و علیمو او اغدر خبر کولا چی علی رضی اللہ عنہ چی دینو ایده دا
مقام غدر پیغمبران و نموچت تے نو آخو پاسل کی شیعو دا خود شیعگانو خبری دی خو تنبیح پا دی خبر باندی آغا دا طول مسلمانانو تا چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نباد غور انسانان آغا دا نور پیغمبران تی پا صحابہ کرامو کی یو دیس صحابی نشتی چا غیر دی پیغمبران نغوری ابو بکر صدیق رضان پا دی صحابہ کرامو کی اچت صحابی دے کن دے ہم دی یو پیغمبر مقام تم نرسی بیاد دوی چی علی رضی اللہ عنہ نو دی علی رضان نخو غور صحابہ کرام شتی پاتی لی پیغمبران ناغن غور سوک تی ابو بکر عمر علی عمر عثمان رضی اللہ عنہم دا غوری علی رضی اللہ عنہ باتفاق المسلمین مسلمان او با دی خبر بانی اتفاق تھی نا پاتی لدہ چی اسرائی دوی چی پیغمبران نمو غورو نا زمان کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بطولو کی غوری ری بیا پسی دا نور پیغمبران غوری ری بیا پا پیغمبرانو پسی غوری انسان اگر سوکتے اگا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیا عمر بن خطاب دے بیا عثمان بن عفان دے بیا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ من دے علی رضی اللہ عنہ محبت من کو خود افراد و تفرید پا من سکی نبا دا حد ناولو نبا کمیو یا ایوہ النبی اتق اللہ اے پیغمبر ویرے گا دا اللہ نا نولی پیغمبر نیرے دو دا اللہ نس دیکی دو خبر یو دا چی منگتا وی اللہ چی دا پیغمبر یری گی دا اللہ نا تا سم یری گی دا اللہ نا کن دوی مدہ چی اے پیغمبر یری گی خود دا اللہ نا خود دقا لار دی مضبوط راونی سنو خیری گی دا اللہ نا نصیحت مطلب دا یو دیسی قسم آیتو نا منگی سرمخ کی دیر تیر شوی نکہ چی تا سوک تا تووی چی ویری گی دا اللہ نا نو پا دیبان دی خپکی گا ما دا غطا تا نصیحت کی او دا نصیحت اللہ کردے خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا ولا تطع الكافرين والمنافقين او تابداري مكواد كافران وود منافقان ان الله كان عليما حكيما يقينا لا بوها حكمه والدي واتبع ما يوحى إليك من ربك أو تاب ذلك وداغس توحي كيكي تاتا دترف درب استانا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سلام قول بل اختيار نشتي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سلام بل اختيار نشتي يو اختيار ده وغس تابداری دا آغا وحی چا غن ازیل شید اللہ طرفنا فقط نوچی دا پیغمبر سر دویم خبر نشتی موتا سر دویم خبر دا کم جن راغ لیا تابداری صرف و صرف دا ما یوحا الیک من ربک او تابداری دا ما انزل الیک من ربک او تابداری دا ما انزل اللہ سلم دا غدیر دا طول خدیجی کی طول خبر چروانا غدا وحی دا تابیداری دا وحی وحی ستا وی قرآن و حدیث دا خود دوم ردا چی دا قرآن دیتا وحی جلی وی خکار وحی او حدیث تا وحی سوی وحی خفی پتا وحی نور وحی دوانا دا وحی جلی و وحی خفی وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى نتابع داريد القرآن وده حديث إن الله كان بما تعملون خبيرا يقينا الله فاغ عملون تتاسيك وي خبر دار دي وتوكل على الله او زان سپار پا اللہ باندی وکفا باللہ وکیلا او کافی دی اللہ زموار زان سپار پا اللہ باندی در مؤمن شاند ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبو او چکل دی زان وسپارو پا اللہ باندی اللہ بیستاد پار کافی دی دے اوچت نسیحت طول مؤمنانو
چې ځان وسپر په الله باندې، الله به کافی شي ستا د پاره. هر غم، هر مصیبت، هر تکلیف په هغې کې به کافی شي الله سبحانه وتعالی ستا د پاره. خو په الله باندې ځان سپارل سره د اسبابو دا یوه اهمه مسله ده. ما تخکاري دي ته که زما د تفسیر په درسونو کې اشاره کړې وه، سره د اسباب، اسباب به جوړ کړي او ځان به وسپاري په الله سبحانه وتعالی باندې، الله به ستا حفاظت کوي. وكفى بالله وكيلا او كافي دي اللازم وار. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. ندي قرزولي الله ديو سري دبارة دوزرنا بسين داغكي ديو سري بسينكي دوزرنا نشكي دي چي داري جمع شبايكي د یو سړي د پاره دوه زړونه نشي کېدای. دا مثال دی، الله پې دا خبره واضح کوي. نو تا ته وایي اے انسانه، څنګه چې په یوه سینه کې دوه زړونه نشي کېدای، نو دسې د یو عالم د پاره دوه الهه نشي کېدای. د ده دمه عبادت کېږي، د ده دمه عبادت کېږي، نو دا خو نشي کېدای که نه. څنګه چې په یوه سینه کې دوه زړونه نشي یو ځای کېدای، نو دغه شان کېدای نشي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري دي په موږ باندې واجبي، او بیا دي د امتي تابعداري هم داسې واجب وي لکه څنګه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري واجب ده. کېدای شي داسې نشي کېدای. ښه، څنګه چې دوه زړونه په یوه سینه کې نشي یو ځای کېدای، نو دغه شان یوه ښځه په یو وخت کې مور او ښځه نشي کېدای. دې خبرې ته پکې اصل اشاره ځکه چې دا مسله را روانه. په یو سینه کې دوه زړونه کېدای شي نشي کېدای، نو دغه شان یوه ښځه په یو وخت کې مور او ښځه نشي کېدای. څنګه چې دوه زړونه په یو سینه کې نشي یو ځای کېدای، نو دغه شان یو کس هغه په یو ټیم کې ستا ماشوم، ستا زوی او بیا پردی ماشوم نشي کېدای. چې دې دې ستا زوی مې او ستا په نصب کې نه دی، او ستا په نصب کې نه دی او ستا دې زوی، کېدای شي دسې نشي کېدای. په خوله باندې ته وایي دا زما زوی دی، سره خو دې زوی نشي کېدای. مسئله انشاءالله را روانې دي. وما جعل ازواجكم اللائي تظاهرون منهن او نه دي ګرځولي ښځې ستاسو هغه چې زهار کوي تاسو د هغوی نه. امهاتکم یعنې ستاسو هغه زنانه چې تاسو سره زهار کوي، د عربو د عادتو چې قسم به وخړو یا په ځان به ښځه حرام کړه، دا ښځه وي په ما داسې ده لکه زما مور، لکه زما خور، لکه زما لور، دا ټول زهار دي. نو بس بیا په دا ښځه حرامه شو. الله وایي دا کومې زنانه چې تاسو سره زهار کوي دا ستاسو میندې نه دي. خدې دپاره به کوي څه که چېرته یو سړي دا کار وکړو، نو د هغې تفصیل انشاءالله را روان دی په سورت المجادله یا سورت المجادله کې را روان دي، او هلته به انشاءالله تفصیل کوو. وما جعل أدعياءكم أبناءكم أو نيدي قرزولي دخلي بللي شوي استاسو زامن استاسو فخلي باندي وما شم تراو بلونو تاو تزويوين اللو ده استاسوي كيينا. ذلكم قولكم بأفواهكم ده خسرف وينا دا استاسو بخلو باندي ده خود خلي خبره فلانه سده فلانه زمان زويد نور پا حقیقت کی خزوه کی گره. يوم شم لو يول او يوم شم ساتل دزان سره دا په دوه طریقو سره یو روا او دوه منا روا. روا دا چې یو ماشوم دی، یتیم دی،
سوکی نشتی یاد احسان بطور تارا واغستو او چی دیو ما سرائی سیدہ لوئی که اللہ بدل ادیا جروم درکی خو اسوکی چی دی دغلا ورکیم پا دی شرک چی پا دوی باندی یقینی تربیت والا غلط نکی بے سیدہ او دا پا که بل شرط تے چی دی ما شم نسبت پچا تا کی حقیقی پلار تا با نسبت کی دا پا که شرط تے گورا دا اہم خبر نسبت پا حقیقی پلار تا کی بے سید او کدے دی سی وئی چی دا ما شم با زمنگ شی او دا نسبت پا چی دے اغا هم دا کس تا کی او دا زنانتا نو دا بیا ناروا جی حدیث رخو نسبون اگر وڈ کی ناغی حکمت انشاءاللہ مخیر روان دے بیان بکو نو دے خبر ایسا تی چی پخا دی سوا دا جاہلیت پا دور کی چی چا بہوی چی پلانے زمان زوی دے ناغب سشو اب زوی شو نبیہ لکھا اس مثال کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چا تا زوی ویلو زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ تا نو خلق و بے زید بن حارثہ نوی زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم داوی دا غزویشو بے دیتا وہ پہر سکی اسمی لوی دا کتا اس تا یادی سوی مچی یادی خومید دے چی انشاءاللہ یاد بے خق گمان بسا توزا و بس روی تا بد گمانی کے پروجے کی چی سورت النساء کے منگ دا میراس دا غستو اسباب ذکر کریو پا اسلام کی او دا میراس دا غستو اسباب پا جاہلیت کی نو پا جاہلیت کی یو دا میراس سبب سو چی زوی بیوتو ہوئے زوی بیوتو ہوئے نو دا غنی بی بیا دا دا بی میراس کم برخار سیدہ لیکن چی زوی بیوتو ہوئے لی زمنگ شریعت دا خبرہ ختم کرد چی دیسی نیشی کہہ دے دا زوی ندے دے زوے کی گی نا نو پا دیسی کی دا خبر ایسا تی کہ چرت دیسی ہوشی نو دا دا پار پا میراس کی گورا ایسا نسابی تی خوا دا باز کسان دی چلکی معشوم راولی نو بیا برا دا پا میراس کی موی برخی لکسنگ چی رخپلو بچوی نا پا میراس کی چی سوک برخالی دا غی اسباب دی شریعت ویوی چاکی چی دا سبب موجودی دے پا میراس کی ایسا غستے شی او پا دے کسی سبب دے چی دا تا پا میراس کی برخ میرائی سا وجہ دا اس وجہ نشتی نو نسبت بے چا تکی نسبت بے اخپل پلار تکی اخپل قوم تبے کی او پا دیزی کی طولو رون و خویندو تا نصیحت چی سخت وعید دا خلکو دا پار راغلے دا عذاب کم خلق چی اخپل نسبت دا خپل پلار نالاوہ بل چاہتا کی یا دا خپل قوم نالاوہ بل قوم تا خپل نسبت کی دا باز کسان خپل قوم پتھئی نو پا دروغ بانی خپل نسبت بل قوم تو کی دیدو پار سخت وعید رغلے دا عذاب گورے دا گناہ دا او گناہ کبیر دا خپل نسبت یا دیسی قوم تا کول چی دے دا قوم ننی یا دیسی پلار تا نسبت کول چی دے دا غن ننی پیدا نو دا غٹ گناہ دا والله يقول الحق او اللہ وی حق اللہ خو کار دا حق سر دین اللہ حق وی دیتا بکا اللہ ونکتو چی دیس رب باز کسان سشی خفا بش او خصوصا نگو را اللہ سنگ حق وی دیتا ونکتو چی دا زید خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زوئے دی خلقو تا زید ابن محمد وی نراشا دی خبر مای رد مکو اللہ وینا نا واللہ یقول الحق زما کار خود حق سر دین وهو يهدي السبيل او غهدايت كيني غلارتا ادعوهم لابائهم رغوالي دوي بنومونو اخبلو نسبت كون كي بلارانو ددويتا ادعوهم کلچ رغوالی دوی دوی پا دی نومونی رغوالی لی آبائیهم چی نسبت کون کی اچا تا پلارانو دوی چا هو اقسط عند اللہ دا دیر دا انصاف خبر دا پنیز دا اللہ خواست یو ما شم ملاو شنو می نشتی
داغه نوم نده معلوم ده پلار نوم نده معلوم ده نسبت بچا ته کو ده مسلم بین کړي سورۃ الاحزاب تفسیر ما بوزه کی کړه خه تفصیلا نه ګرانه مسله سنم بوری کی انسان ها ها گرانا مسئلہ رہے گا نا نو کی گئے بخو سنگ نسبت با کی گئے دادا با سنومی رونا خودی خود رونا سنومی کیا نہیں ها نزخم دقا ویمنا چلی گیم ام سنم ولا کیلو دده ده پار خمون نوم که خوزا احمد ده پلاری سنم ده دوم رسانه مسئله تا استنه ده یار ده پلار نوم عبدالله شو عبدالرحمن شو عبدالعزیز شو عبدالکریم شو سیدی که نیسی در دوی بنده دی پلاری که نه در اللہ بنده دی که نه در رحمان بنده دی که نه در مطلب دی چیتا سو بده مسئلو که بلکو ده پراته در سانه مسئله تا اصلا نو معلوم او ما پا بوزه که در سورت الاحزاب تفسیر خط تفسیلی کرده او اغی که مغا سانه مسئله تا اصلا نیره شو اغا بلکل سانه یو ما شم تا تا میلاو شو دیتا لویے واضح ہے دل خوبا نمتا ایک دے دیر گورا دلتا پا دی سوچ کیوں چی دل بس نمی گدو کسو پا دی سوال بانی دی سے پوشی چی دل بس نمی گدو کسو قرآن و حدیث کی رغلی چی بلا رکیتا ملوشن اغلا بس نمی گدے علاو پلانے نمی گدے نو دل خوبا واضح ہے شو دل چی سنمی گدے پلار نسبت پلاری وی نرے معلوم چی نرے معلوم یو فرضی نم کی دا عبداللہ دا پلار شو بس اگر تے نسبت شو خو زن تے نیشی نسبت کولے زن تے میں نسبت نکے دا دروغ دی دیزی کی او بلا مسئلہ آگا دا سنگ چی پا خلبان دی او کس تا زوے ہوئے اگر زوے کی گی نا نو دغشان چی او کس تا رور ہوئے نو اگر رور کی گی نا دا زن پا دی معاشرہ کی ودا دا نکاہ رور دے دا نکاہ رور بکی چارہ وستے ده نکاح رور بکی چه را وسته دی نه ده با ده کور پا منز که ناسی خپا با خپا بانی چه ویلی خپا دب که مزدار لیکن ده سره سکی ده پرده سره ده جی ده ده زمین ده کور والا ده نکاح رور ده جی ده زکر ده نراغل ناست ده نکاح رور چه را وسته ده بکی او ده خز و سره ولی پرده نکی ده خزی لپا کار جی ده سرین زن پزن پت کی او پرده و کی ناوی اغیر دو تا خور ویلی دو اغیر تا سویلی اغیر تا رور ویلی مزیری دیسی خو منگ طول دیو بدرون اخوان دیو انما المؤمنون اخوه الکان طول دیو بدرون دی او دا جنکی دا طول زمانگ اخوان دیو منگ ایرون ایو نبس سید دا پردی دا مسئلہ باتی دا نن نسکو دا باتی ختم کو اللہ سے بین کردی دا ولیادو باللہ اللہ سے بین کردی دا چی رور خو چی تو تا خور ہوئے چی تو تا خور ہوئے دا دیر جور خبر دا و دیر زور ہوئے کہ اللہ چی اللہ چیستا خور دا دا دیر زور ہوئے چی اللہ ہوئے اللہ منتویلو بھی دستا سو خوین دیلی او بیان پردشتی او چی تاو تا خور ہوئے نستا پاگئے که دوم را زور ہو چی پردے ما تکڑا تا نشتی جاہلیت تا خبری دا کارون دا پرید الحمدللہ اس کو پری خودی دی باز خلکو خود داری چی بیام شتی با باز علاقو کی نو کمزی کی خپل رور او کمزی کی عام دینی رشتا او غرور دیدوانو که زمک و اسمان فرخت نو دامی او فائدہ دا ساتے فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ نُكَنَ بِجَنَيْتَ سُبْلَارًا دَدُوِي فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ نُورُنَ دِسْتَاسُوا بَدِنْكِ
ومواليكم وغلامان دي استاسو بلاران يتني دي معلوم بستاسو رونا دي وليس عليكم جناح او نشتي بتاسو جنا فيما اخطأتم به باغي كي خطا شيتا سو باغي سرا ولكن ما تعمدت قلوبكم مگر گنا د باغی کی چی اراده او کی زرنا استاسو مخ کی کسی شوی دی نو اللہ تاسو باغی نرا نیسی جو سڑے خطا شو او پا خطا باندی دی ولک نسبت چاہتا او کو زانتے او کو چی نا زمان زوید اللہ ویزم پا دی نرا نیسی ہاں دی مسئلی دا واضح کی دونا بعد یو سڑے بیام لی گیا دی دا کئینو پا دی بم اللہ بیا نرا نیسی وكان الله غفورا رحيما او دي الله بخنك رحم كونك النبي اولى بالمؤمنين پیغمبر دیر مهربان دے بمؤمنانو من انفسهم دنفسنو داغوینا یہ ترجمه دارا پیغمبر ډیر مهربان دی په مؤمنانو باندې د نفسونو دا غوی نه مطلب دا دی چې موږ په خپل ځان باندې دومره نه یو مئین څومره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موږ باندې مئین دی موږ د خپل ځان سره دومره محبت نه کوو څومره محبت چې رسول صلی الله علیه وسلم زموږ سره کوي او ځکه دغه کوشش او دغه مهنت هغه دغه چې موږ ته اغلار واضح کی جاگا من جنت ترسینو زکر پہ یو حدیث کی دا ہوئی وی ہر آغا شے چی تاسو جنت تنیج دی که اغمی تاسو تا خوالے دے گورے او ہر آغا شے چی تاسو دا جہنم نلری که اغمی تاسو تا خوالے تاسو ما پا دیسی دن پر خو دیئی چی رنا دا رنا لیلوها کنہاریها پا کم دن چی ما تاسو پر خو دیئی کنا نو ای دا آغا دین شپا چی دا نو آغم رنا دا وی دا طول محنت او دا طول کوشش دا دیر پارا چی منگا چر تلار شو منگا جنت تلار شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منگ بانی زمانگ دا زانون نزیت مئین دے دا مکین دا آغا سیرت را واخلا او دا حجرت پوری او دا حجرت نباد بیا پا مدینہ کی او دا مرگ پوری دغ انسان چی پاسی دلے دے نو پاسی دلے دے زمانگ دا پارا پاسی دلے قدمون زخمین شوی مخ مبارک زخمی شوی دے غاخ زخمی شوی دے زنگونانی پاکی زخمین شوی دی ستڑے شوی دے وگے شوی دے تگے شوی دے دا ملک والاقین وستے شوی دے خلکو تا کنزلی کری دی خلکو بی بہتانون لگولی دا طول ہر سا زمان استا دا ہدایت تا پارا دا طول دیده پارا چی منگ تا هدایت ملوش دا طول دیده پارا چی منگ تا حق وزیش دا طول دیده پارا چی منگ جنت تلار شو دا جهنم نبت شو دا سره پا منگ بانی زمانگ دا زانون نزیت و مینو زمانگ دا زانون نزیت مینو منگ اس سار را پاسو نو سوچم دی سر دی اول سوچم دا سر دی مزدوری سر بیداغی نبات سوچ دی سر آگه دا بچو دے دا خزو دے نو بے سوچ دا خوب دے دا گپ شپ دے دا ٹیم پاسی دے چیسی چل بکو منگ طول پا دی کی پراتی ہو او دا پیغمبر دا غواری چی منگ جنت تلار شو دا جہنم نا بچو دے پا منگ بانے زمانگ دا زانون نزیات مئین دے او دا سڑے چی سری پوسر دا ڈیپٹی غم دے او سری پوسر دا خزی و دا بچو غم دے دے پاسل کی دا خپل زان سدے دا خپل زان دشمن دے زکر زبار بار دی ملگرو تا دا خبر کومو با درسونو کی ممکنی دا زیم که جون صرف دائی که جون صرف دائی چی خیٹ بساتم او بیا با چی خیٹ دکشی بیا با زان لسو جنی گورم چی شهوت پورا کم که جون صرف دائی نو واللہ لازیم چی زناورو جون بے زمانگ داری جون نخده زکر چی منگ تا شهوت پورا کول دوم را آسان ندی سوم را چی چا تا آسان دی زناورو تا آسان دی دی سیده که ندا د زناور د پر خو بالکل سه حدود او پولی نشتی کنه
هغه چې کم شي کو د چانه شهوت پوره کو نو بیا زناور زمونږ نه په ترقی کې دي کنه دي ها زمونږ نه په ترقی کې دي خېټم خصایتي او شهوتم چې کم شي کې زړه غوړي پوره کوي نو کتم دغه دوه کارونه کې نو پتا کې په زناورو کې به څه فرق فرق هغه د الله سبحانه وتعالی بندګی ده بس اصل فرق هغه دقه ده او چې د الله د بندګی دي تللی کړه کنه والله چې له زناور به زمونږ نه غوره دي انهم الا كالانعام سي په دې باندې اکتفا نه ده کړې مخکې څه ویلي دي بل هم اضل بلکې دوی د دې څارو زناورو نه زیات بدتر دي دویمه ترجمه یې دا ده النبي اولى بالمؤمنين پیغمبر په مؤمنانو باندې من انفسهم د دوی د ځانونو نه زیات حقدار دی النبي اولى بالمؤمنين پیغمبر په مؤمنانو باندې د دوی د ځانونو نه زیات حقدار دی من انفسهم د دوی د ځانونو نه زیات النبي اولى پیغمبر ډیر حقدار دی په مؤمنانو باندې من انفسهم د دوی د ځانونو نه زیات نو دوی معنی دا شو چې مونږه زمنګ د دې ځان په مونږ باندې دومره حق نشتی څومره حق چې د چا دی په مونږ باندې د رسول صلی الله علیه وسلم حق دی او د رسول صلی الله علیه وسلم حق بینول د یو قدم موجود او یو پلن موجود او په دې کې چې ورننه وتی نو راوتې تی به سره نشي زر د رسول صلی الله علیه وسلم حقوق دی په دې امت باندې په مونږ باندې دومره مهنت او کوشش کړي سه حق ولري کنه دا قران دا د نازل شوی دی په هغه باندې واضح کړی دی هغه د دغه انسان خو بس حق که نه وي مونږ ته لار د جنت خوولې ده د جهنم لار راته خوولې چې ځان ته وساتو د دې سړي بس حق که نه وي دومره حقونه دي الله وي دومره تا باندې ستا د دې ځان حق نشته ځکه د صحابه کرامو سیرت چې روالو انشاءالله د غزو احزاب واقعه نږدې دې درس کې انشاءالله روانه ده چ هغه سره د خپل ځان غم بنو غم بنو هغه سره د چاو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتداء د ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله هغه ول شو په مکه کې او سزا و تور کړی شو نو غم دغه سره د چاو غم و سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دغه وخت پورې به وبنس کم دا وخت پورې به خوراک نکوم چې سو پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لیدل بیا د هجرت په لار باندې ابو بکر صدیق رضی الله عنه حال ته وګوره یریدو په چا باندې پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې دومره هغه په ځان باندې نه یریدو او بیا د نور صحابه کرام بلکې صحابه کرام به یو بل ته نصیحت کو وی چې په بدن کې دومره سای چې د سترګې یو پیر رپیږي او د الله پیغمبر ته دشمن سووي نو ستاسو د الله په مخ کې هیڅ عذر نشته چې دومره صاحب کې چې یو سترګې یو پیر رپیږي بس نو موږ د پیغمبر کم حق ادا کړی موږ کم حق د پیغمبر ادا کړی په کې به تاسو په خپله سوچ وکړئ وازواج امهاتهم او بیبیان دا غمیان دي د مؤمنانو دي چې دومره ډیر حق دی چې دغه حق به موږ باندې زموږ د ځانونو نشتي نو بیا د بیبیانو هم حق دی کنه نو بیبیانې زموږ څه دي بیبیانې زموږ میاندې دي ټولې او د رسول صلی الله علیه وسلم څو بیبیانې وي یولس بیبیانې دي او د رسول صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د څو مړې شوي دي ها دوه رسول صلی الله علیه وسلم چې وفات کېدو نو د نهو بیبیانو نه وفات شوې د نهو بیبیانو نه رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوې دا ټولې بیبیانې د زمونږ میاں دي او د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو کې غوره سوق دي فاطمه ده عفوا خدیجه ده او ک عائشه رضی الله عنهما دغه کم یو دي په دې کې د علماو اختلاف دي خدای دې پر موږ یو قول ذکر کړو درمیانه بعض علما دلائل په دې باندې پېښ کړي چې خدیجه رضی الله عنها غوره و د چا نه د عائشه رضی الله عنها وجد هغه دا و چې خدیجه رضی الله عنها په هغه وخت کې اسلام قبول کړو چې چا اسلام نه قبول کړي او ځکه
عائشه رضی الله عنها بخپلوی چې رسول صلی الله علیه وسلم کله کله داغی دومره صفت شروع کو د خدیجه رضی الله عنها. نو عائشه رضی الله عنها په غیرت کې له زنانو کې غیرت راځي، د زنانو طبیعت و یا رسول الله یو خطه دغه بوډی یادې به مخ الله تعالی هغې نه غوره درکړي دي، نورې څومره بیبیانې درکړي. رسول صلی الله علیه وسلم ته عائشه وایي د هغې نه غوره، هغې په هغه وخت کې په ما باندې ایمان راوړی چې چا په ما باندې ایمان نه و راوړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې د غار حرا نه کړ، د غار حرا نه راغې کور ته او په ما باندې کپړه راواچوي، په ما باندې کپړه راواچوي. واقعه موږ تفصیل هم بیان کړې وه کله چې موږ د دوره شروع کوله په هغه ورځو کې، هغې بوتو په چا پسې ورقه پسې ورقه ورته وي. دا هم هغه ملک دی په ملایکو کې کوم چې راغلی و په چا باندې، په موسی علیه السلام پسې، دا خو جبریل علیه السلام دی. ورقه په ایمان راوړو، خدیجې په ایمان راوړو. نو خدیجې ایمان په داسې وخت کې راوړی چې خلکو ایمانونه نه و راوړي. بیا رسول صلی الله علیه وسلم عائشې ته وی خدیجې په هغه وخت کې ماته رښتینی ویلو چې خلکو راته دروغجن وی. او درېیمه وی عائشې خدیجې په هغه وخت کې په ما باندې مال ټول خرچ کړو چې خلکو زمانه مالونه بند کړي و ټول. د خدیجې رضی الله عنها ګوره ډېره مالداره زنانه وه، او سیرت کې موږ د هغې تذکره کړې، سیرت درسونه یې دپاره واوره. ډېره مالداره زنانه وه، خو داسې وخت په دې باندې بیا راغې چې د دې خپل خوراک پراخه نه و. وجه یې څه وه؟ مال یې ټول په رسول صلی الله علیه وسلم باندې لګولی و، ټول مال یې خرچ کړی و په رسول صلی الله علیه وسلم. نو دا د رسول صلی الله علیه وسلم د ژوند اولنۍ ملګري د بیبیانو کې، او بل په داسې وخت کې ورسره ملګرتیا کړې. دویمه ده چې په چې څو پورې دا وه نو رسول صلی الله علیه وسلم بل واده نه دی کړی. داسې سامان خرڅېږي دویمه خبره ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د هغه وخته پورې بله زنانه نه ده واده کړې چې څو پورې ورسره خدیجه رضی الله عنها. نو بعض علما دې له ترجیح ورکوي، وایي خدیجه غوره وه د ټولو نه. بعض علما وایي نه، عائشه رضی الله عنها غوره وه. ولې غوره وه؟ ځکه چې د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس د څو څو پیرې ستا په خلکو کې څوک ډېر خوښ دي نو هغه به څه جواب ورکوو؟ وایي عائشه رضی الله عنها، دا مې له ټولو نه زیاته خوښه ده. دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم وایي عائشه داسې غوره ده په دې نورو زنانو باندې لکه د غوښې شوروای او په هغې کې ډوډۍ ماته کې، لکه څنګه چې دا د دې نور خوراک نه ثرید، لکه څنګه چې دا ثرید غوره ده د نور خوراک نه، دغه شان عائشه رضی الله عنها غوره ده د نورو زنانو نه. خو دې کې درېیم قول هغه دا دی، او هغه منځنی قول له بای کې د ټول دلایل را جمع کی. هر طرف ته اوچتې زنانې دي. د خدیجه رضی الله عنها فضایل تاسو واورېدو. یو فضیلت یې دا و چې یو پیر روانه و او لوښې ورسره لاس کې انګولې پکې راخیسته و. جبریل علیه السلام راغی په رسول صلی الله علیه وسلم پسې، یا رسول الله دغه خدیجه در روانه ده په تا پسې، ورسره لوښې کې سالنې دي، انګولې د هغې راخیستې دي، نو چې کله راشي نو د الله د طرف نه او زما د طرف نه به ورته سلام ووایې. او دا به ورته ووایي چې الله دل زیری درکوي په جنت کې، د یو کور چې په هغې کې به شور نه وي، په هغې کې به ستړی والی نه وي. او دا وله په دې ګوره دا ټکي ورته به دې ووایي، ځکه چې ستړی شوی و په دنیا کې. د رسول صلی الله علیه وسلم سره ملګرتیا د نبوت د میلاوېدو نه او د هغه مرګ پورې ډېره زیاته ستړی شوی و. روزانه به هغې څه نوي قصه، څه نوي خبره، نوي حادثه اورېده د خپل خاوند په باره کې. هغې ویل هغه زړه چاڼ چاڼ کړی و. کله به خاوند کور ته راننوتو، رسول صلی الله علیه وسلم په کاڼو باندې به خلکو ویشته. کله به کور ته راننوتو، په ږیره کې به خاورې پرتې. کله به کور ته راننوتو، خپه به و. هغې به دې تپوس کو ولې څه چل شوی دی؟ وایي خلکو راته دروغجن وي، خلکو راته دا وي، خلکو راته دا وي. هغه مې ډېرېدو چې بهر به
رسول الله لیټ شو سجی کی دی خپل کسان ولېګل خپل نوکران یا غلامان هغه به ولېګل تاسو لار شي وګورئ چې کوم ځای ته تللی دی لیټ شو مستړی شوی و ډېره ځکه ول الله سبحانه وتعالی زیری ورکو د دیسې کور چې په هغې کې به ستړیوالی نه وي د دیسې کور چې په هغې کې به چغې چغارې نه وي بل طرف ته وګورئ عائشه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم وی جبریل علیه السلام یو کپڑا راوړی و چې هغه اوچته کړه د ریخمو کپڑا وه دننه پکې د چا تصویر و عائشه رضی الله عنها وی ما ته وی چې دا ستا ښځه ده په دنیا کې هم او په آخرت کې هم نو صحیح خبره دا ده چې دوانه غوره دي په خپل وخت کې په کوم موږ وایو چې د اسلام اولنی وخت نو څوک غوره دي خدیجه رضی الله عنها او که ووایو آخرنی وخت نو عائشه رضی الله عنها دا غوره ده خو د عائشه رضی الله عنها دې خبرې له زور په دې ډېر ورکو ځکه چې دې سره چا نه لګي د شیعګانو روافظو سره نه لګي نو د هغې د لاسه د دې د تذکره او د دې سره د محبت ډېر زیات کوو چې د دوی د زړونه ښه وچوي سم محبت ورسره کوو الله ګوا کوو په دې خبره باندې په دې مبارکه میاشت کې د روژې په خوله باندې چې موږ ته خپلې میندې دومره نه دي ګرانې د کومونه چې پیدا یو څومره چې موږ ته عائشه رضی الله عنها ګرانه ده خپل بچی راته دومره نه دي ګران خپل قوم راته نه دي ګران خپل بدن د خپل وینه د رګونه د غوخه د هر څه والله لازم چې خوري کولو ته تیار یو د عائشه رضی الله عنها دفاع لپاره تاسو تیار یې که نه ته هیڅ هم نه ښکاري د دې په مخ کې موږ ته د خپل هیڅ خپل ځان راته څه نه ښکاري دومره محبت کوو موږ د هغې سره ځکه چې د محبت ورسره ولې کوو څوک په ډېر مینو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر مینو کنه زموږ خو کار د خپل پیغمبر سره دی چې هغه د چا سره ډېر محبت کوي موږ سره ډېر محبت کوو چې د هغه د چا سره نه لګي نو زموږ سره هم نه لګي نو د رسول الله بیبیانې دا ټولې زموږ میندې دي ټولو به قدر او احترام کوو خصوصا څوک عائشه رضی الله عنها او څوک حفصه رضی الله عنها حفصه مو سره په دې وجه کې چې دې سره د شیعګانو نه لګي او وجه د هغې دا ده چې د دې دواړو د پلارانو سره یې نه لګي ابوبکر او څوک عمر ابن الخطاب رضی الله عنهما مته اوس دا خبره بیان کړې وکړو بوزي په درس کې وکړو روجي په درس کې الله علم چې منګه د دوو زمانو سره او د دوو سخرانو سره سم محبت دوو سخران د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوو زمان د رسول صلی الله علیه وسلم یو سخر ابو بکر بل سخر عمر یو زم عثمان بل زم علی رضی الله عنهم اجمعین من دی طول سره محبت کو او د دوی د اولاد سره محبت کو او د دوی د خاندانونو سره محبت کو او الله دې موږ په دې باندې د مرګ پورې قائم او دائم لري او الله سبحانه وتعالی زمونږ حشر د اهل بیت سره وکي د قیامت په ورځ او الله سبحانه وتعالی زمونږ حشر د صحابه کرامو په ټولګي کې وکي وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ او خاوندان د خپل ولی باز د دوی نه ډیر لایق دی په میراث کې د بازو نه په حکم د الله کې من المؤمنین والمهاجرین د مؤمنانو نه او د مهاجرینو نه یعنی د خپل ولی او رشتہ داری والا دیوبل نه د میراث پوړو ډیر حقدار دی او ډیر لایق دی الا ان تفعلوا الى اوليائكم معروفا مگر دا چې کوي تاسو خپل دوستانو سره نیکی کم ډیر حقدار دی نږدې کلری په میراث کې څوک ډیر حقدار دی نږدې کلری نږدې الله وی نږدې ډیر حقدار دی اخو به ستاسو مرزي ده کدرې لرو سره څه کوي څه نیکي او احسان کوي هغه ستاسو خپل مرزي ده نو ښه طریقه هم دا ده الله وی چې کله میراث تقسیموي نو دې لرو لپاره کوم
صبرخه سيصور كي جاهم خوشالي. كان ذلك في الكتاب مستورا ديدا حكم بكتاب كليك ليشوي. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم أو كلت واغست منك دبيغمبراننا وادان داوي وادي دساغست دبيغمبراننا جلا دين برسوي. ومنك أستانا ومن نوح وإبراهيم أو دنوح وإبراهيمنا وموسى وعيسى بن مريم أو موسى وعيسى زويد مريم عليهم السلام. وأخذنا منهم ميثاقا غليظا أو أغست ومن قداغينا مزبوط وعدا. الله دلت طول بغمبران ذكر كلو آغا چاغا أولو العزم دي دا خبر كسما مخ كي بيان كده بيان كده كنا بيان كده چه پیغمبرانو كي پینزه سري پینزه غورا پیغمبران دي آغا تا أولو العزم ولكي او آغا رسول صلى الله عليه وسلم نوح عليه السلام ابراهيم عليه السلام موسى وعيسى عليهم السلام او دي زكما الله پا آقا ترتب باني ذكر كده دي. ومنك او تا ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم بينزوا على بدغة ترتيب دي دا بينزوا پیغمبران پر طول پیغمبران کی غورة دي بیا با دي بينزوا کی غورة سوك دي زمنگ خوك پیغمبر امام عظم محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللہ جو سرزم ملاقات با جنت الفردوس کی نصیب کی. ليسأل الصادقين عن صدقهم دا دی دا پارا چی آغا تا پوسو کی دا رشتی نونا دا رشتی آوینا دا آوی رشتی نونا سوک دی رشتی نونا پیغمبران دی رشتی نوینا ایسا دا وحی دین دا دی دا پارا چی تا پوسو شی دا پیغمبرانونا چی تاسو دا دین رسولے دے او کنا دے رسولے بچا منلے دے او کنا. یوم یجمع اللہ الرسل فيقول ماذا أجبتم سنگ جواب در کرده شئو تاوست. سورة العراف فاولا كم دا خبره چه تپوس با دا پیغمبرانو نمکی تپوس با دا آغو نمکی کمو تا چلے گلے شئو دا پیغمبران. وأعد للكافرين عذابا أليما او تیار کرده دا کافرانو لرا عذاب دردناک. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو اذكروا نعمة الله عليكم رايات كين مد اللابت سباندي إذ جاءتكم جنود كلت رالي تاسو تالخ كري. دلتو استذكر هذا غزو خندق کی پا دیتونو کی دا حزاب او دا غزو خندق واقع بینیگی او غرز و مقصد پا کی دادی چی پا دی مؤمنانو بندی سختی پا آغا وقت کی مراغلی وی بیا بمرازی او بیا بمرازی او دا مؤمن شان پا سختو کی صبر کولی ند منافقانو بشان پا گڑ وڈو سر کیدا. منافقان ممتا سواو رئی وس اللہ سبحانہ وتعالی دا منافقانو ناشنا حقیقت راہ کار کردے چی پا کم ورز پا مدینہ باندی حملو شوا او دا ڈلی رالی او دا احزاب رالو پا ورز دا منافقانو سحالو کتا سوا غواو رئی وتا سوا بحیران شے. غزو خندق دا دا حجرت پا پینزم کال بانی دا واقع را پی خشید دا حجرت پا پینزم کال او میاشت شوال و میاشت سوا شوال دا مسلمانانو لخکر چی دینو دریز رکسانو او مشر دا غوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا مشرکانو
لخکر چې دی نو هغه لس زره کسان، او د هغوی مشر چې دی هغه ابو سفیان و. په هغه وخت کې ابو سفیان اسلام نه و قبول کړی، نو ابو سفیان د مشر و د څه شي؟ د مشرکان. وجه د دې جنگ وجه سو د هر جنگ وجه یې کنه د دې سو جوانو د دې وجه دا وه چې په مدینه کې یهود اوسېدو درې قسمه، یو پکې و بنو نضیر. بنو نضیر هغه یهود دي چې رسول صلی الله علیه وسلم وشړل د مدینې نه چرته، د مدینې نه خیبر ته. او د شړلو وجه سوا د رسول الله سلام د قتل او د وجلو کوشش کړي. رسول الله سلام د اغزین دوی وشړل، وشړل خیبر ته. نو دوی په زړه کې خو خبره پرته وکنه چې اوس په ست طریقه باندې به موږ د مسلمانانو نه د بدل اخلو. نو د دوی مشر د هغه نوم حویی ابن اخطب. حویی ابن اخطب او سلام او الربيع او كنان ابن الربيع او نور دي سو كسان مشران مخوريز كسان لالو مكيته بقريش بس بقريش بس لالو غوتي وي وي منغا وايو چي بشريكه حملو كو بچا باندي برسول صلى الله عليه وسلم باني او من بتاو سر ولاليو بجنگ کی چي سو پوري دا جنگ ختم شوي ني بس من بتاو سر يو. قریش وته دا خبر وکړوي، اے يهوديانو تاسو خو اهل کتاب یې او خپوې او خده د پتره چې زمونږ د دې محمد صلی الله علیه وسلم سره په سبا دی ورانه ده. افدیننا خیر ام دینه؟ زمونږ د دین غوره دی کنه؟ داغه د دین غوره. هغه ته نه، بل دینکم خیر من دینه. تاسو دین غوره دی هغه ده دین نه. د دې تذکرہ الله په سورۃ النساء کې کړی دا، موږ سره دا خبره مخکې تیره شوې. نه نه نه، وې ستاسو دین غوره. هغه را ګرم کړو چې بیا لاړو غطفان قبیلې سره ملاو شو. دا غټ خاندان، او هغه ته دا وې چې ګوره قریش تیار شوې دی، او د قریش به خلکو ډېر کرام او عزت کو او ډېر اوچت خلکو. نو خلکو ته یې پته ولګي چې قریش تیار شوې دی جنگ لپاره، دومره غټ خاندان، بس موږ سره ملګری یو. غطفان قبیله امرا گرگر مکر. نو غطفان دا لخکر دا قوم امروتو دا غی مشروع یین ابن حصن، او بیا لالو یو بل خاندانو بنو مره یا بنو مره. بنو مره هم دزان سر روی سعودی سی نور و نور و نور دنیا کسانی را جمع کرو. ٹوٹل سو کسان را جمع شو؟ لزرا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتہ ولگی دی چی په مدینه باندې دې سي حمله کوي مشرکانو، دا اراده ده. په رسول سم باندې چې څومره تکلیف تیر شوی دی په دې غزوه کې، ان شاء الله دې ښه تفصیل به تاسو د سیرت په درسونو کې واورئ. هلته به موږ ان شاء الله دې بالکل تفصیل بیانو، ښه واضحه د هر ځای د هرې موقع. دلته هغه تفصیل نشو بیانولی، ټیم موږ سره لږ دی. رسول صلی الله علیه وسلم باندې چې څومره سخته تیر شوی ده په دې غزوه کې، خصوصا دې سوچ د رسول صلی الله علیه وسلم زړه خوړو چې دا به څه کوو. د لس زره کسان په مدینه باندې حمله کوي، دا خو به ټول راشي او د مدینه به راګیره کړي. نو په دغه ټیم کې سلمان فارسی رضی الله عنه راپاسېدو او یا رسول الله انا کنا فارس اذا حوصرنا خندقنا علینا. یا رسول الله موږ چې کله په فورس کې ایران کې هغه طرف ته او چا به محاصره کړو، خلک برانه چپ چاپېره راتاو شو، نو موږ به دې چلوکو چې خندقنا علینا، چپ چاپېره به موږه کنده وکنسته، موږ به چپ چاپېره کنده وکنسته. نو دې کندې نه به بیا دشمنان دې خواني شو راوړېدې. نو مسلمانانو کار شروع کو په څه باندې؟ په خندق باندې. لس ګزه د خندق وکنستو، لس ګزه. او په دغه زمانه کې یخنیم او لوګم او ډیر سخت تکلیف په مسلمانانو باندې تیر شوی، ډیر سخت تکلیف.
او په دې تکلیف کې او په دې سخت کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بلیګو په خپل باندې غوښ سره کار کو منافقان او د مؤمنانو سره هیڅ مرسته نه کړي هغه کشي ابل چې به نه راغسته دا میشه د منافقانو کردار دی چې کله عینغه موقره شي دغه موقې نه به تختي بیا انصار دا وی چې سلمان منا وی سلمان زمونږه مرګره شو سلمان د چا مرګره شو زمونږه مرګره شو د ځان سره مرګره کوز کی چې هغه زور ورو په بدن کې طاقت مونو زور په کې ډیر دینه کې چې ته به دي کند کنه ستو کې دې غړ غړ کانی راځینو دی به دی به وباس نه دغه ولوی دا مهاجرین وی چې نه سلمان منا بل سلمان منا وسلمان خو زمنګ نه دي رسول سم چې ولید رسول سم غلی شي سلمان منا اهل البيت سلمان خو زما بخپلوانو کې دي انصار ته تاسو غلی شي مهاجرین ته تاسو شي تاسو غلی شي سلمان خو په اهل بیت کې دي سلمان فارسی رضی الله عنه دا مشوره د مسلمانانو ډیره خوښه شي سمه خوښه شي و نو دا خندق دا کنده وکنسته او رسول سم په خپل لګیو پاږي دا رسول سلم ګیره مبارکه په دغه کار کې چې دینو د خورو نه به ډکوه کورته بنه وخت راتو بلکې د دې شپې وبګرالي چې مسلمانانو به کورونو ته واپس لاندو په دې جمی کې ټول لګیو رسول سلم هم لګیو کشه یو بیلچو دا به راغست د دغه د پاره د دا غوی دغه لپاره چې دوی کې د جذبه ډیر شي نو حدیث کې درځي انس ابن مالک رضی الله عنه په صحیح بخاری کې د روایت ته وي خرج النبي صلی الله علیه وسلم الى الخندق رسول صلی الله علیه وسلم روته چراغ د کندلا فاذا المهاجرون والانصار يحفرون في غداه بارده چرالونو رسول صلی الله علیه وسلم جوړې د سم جمع ده د مدینی جمع ګورې سخت جمع چراغ سم جمع دی او د غوی سره سره وکړان نو چې دا کار وسره کړی وي او چې رسول سم ولید نه غوی دی خېټو ته کانیم تړلی وو او دا کانی د صدر سره تړلی وو د لوګي د لاسه رسول صلی الله علیه وسلم دا غوی هغه جذبه ډیر ول نو په زور وي اللهم ان العيش عيش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره یلا جون خو د اخرت جون دی جون خو د اخرت جون د مته دوی ته دوی چی خیر د ایس خبر نه کې دی جون کې د باندې تکلیف را اصل جون هغه د اخرت جون دی یا الله انصار مو بخي یا الله مهاجرین مو بخي هغه به په جذبه کې رالو نو هغه به د هغه طرف نه در رسول سم جواب وکړو نحن الذين بايعوا محمد على الجهاد ما بقينا ابدا من کوم وي د محمد صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی زالم خرس کړی دی علی الجهاد په جهاد باندې ما بقینا ابدا چې سو پوری وب جهاد نه وکاو کار دا غو روانو وی فکان النبی صلی الله علیه وسلم ينقل التراب يوم الخندق حتى اغمر بطنه او اغبر بطنه انس بن مالک رنوی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم خاور راغستی وی وړی راوړی به وی ما خېټ لیدلې وا خېټ ټول دی خاور نه چینه خړه پړه شی وا د اسلام د دین د سدي سینه دی راغله مونږ ته چې لکه څنګه چې مونږ اوس په دې پښتو قالینو نه شو دی روجو تم طبیعت خراب یو غنټه درس ته مونږ نشو کېناسته دو غنټه درس ته مونږ نشو کېناسته تراوی مونږ ته وګدی دی تاجود وګد شوی دی دعاګان مونږ نشو غوخته د دین د دې لپاره ډیر غټ قربانیان ورکړې شي د دې لپاره هو دومره ویني توي شوي دومره لکه دي دریابونو ته ګوره دي سي ویني توي شوي دي لپاره دي لپاره زوانانو خپل بچي تیمانن کړی دي دي لپاره زوانانو خپل میاندي بوره کړی دي دي لپاره زوانانو خپل خزي کونډي کړی دي دي لپاره زوانانو خپل بوډا مور او پلار د قشم پرې خو دي حارثه رضی الله عنه دغه د بوډي مور واقعه ته استعمالو ولیکن چکله رسول سم جهاد لو تو کم جهاد له حارثه واقع کم جهاد کرا غلی
بدر کې شکیان یې تاسو زمونږ دغه قرباني دین د پاره چې مسله راته یاد نه د بدر په موقع باندې اولنې جهادو د کافرانو د مسلمانانو په منځ کې حارثه رضی الله عنه د یو ځوان لکو دی بلا بوډۍ مور یې وه مور یې ورته ووي بچیه چېرته ځي وي زما مور جنت وګټم دقه دقه یو مور یې وه بس او د هغې دغه یو ځوی وو متاسو ته وي که نه لکه څنګه چې موږه لکه څنګه چې موږ د دنیا دپاره ښځې او بچي په ملک کې پرېښودي دي لکه څنګه چې موږ د دنیا دپاره وږې وخت تېرو څنګه چې موږ د دنیا دپاره هر څه کو دي چې هغوی د څه دپاره کړي وو د دې دین دپاره یې کړي وو نو بوډۍګانې نن سبا هم خلکو پرېښودي پرېښودي که نه دي پرېښودي هغه هم بوډۍ پرېښودې وه خو دواړو کې د ځمکه اسمان فرق دی بوډۍ یې پرېښودله هلته خبره دا وشو چې مسلمانانو کویان ونیول چې دې کوی ته رسول صلی الله علیه وسلم وی کسانې به چوکیداران کړي دې کوی له چې څوک راځي هغه څه کوي هغه وجنی دې د شپې تږی شوی دی اوبو له پاسېدلی مسلمانانو وجلی حارثه رضی الله عنه نو بیا په دې کې اختلاف و چې دی به شهیدي او که نه به یي صحابه کرام یو بل سره خبرې کولې بدر جنگ ختم شو مسلمانانو ته فتح ملاو شو واپس روان دي مدینې والا ټول خوشحاله دي او ټول به باډر ته راووتو د هغوی دا طریقه وه باډرونو ته به راووتو باډر ته راووتو بوډا به پکې ولاړو خپل زوی ته خویندې به ولاړې وي چا ته رونو ته نو ښځې به ولاړې وي خاوندانو ته ماشومانان به ولاړ وي زمونږ پلار به راځي څه د دوی دا زم چې دغه خلکو چې دی خپل پلار او ورور او خاوند باندې به فخر کو لکه چې اوس یو ښځه خپل خاوند ته ولاړې هغه د بدر د غزا نه روان وي لکه هر یو صحابي چې پکې یاد دی لکه مدینې والا کې سعد بن معاذ رضی الله عنه یاد که سعد بن معاذ رضی الله عنه ښځه به د خپل خاوند مبارک کې څه وایي چې زما کوم خاوند دی الله اکبر زما هغه خاوند دی هغه خاوند دی چې کله مړ کېدو د الله عرش خوځېدلی و دوی سې فخر کوي او زموږ ښځه په موږ باندې څه فخر وکړي زما هغه خاوند دی چې روژه ماتي په ټیم کې شپږو ډوډۍ خوري دغه دي نور خو څه نشته نور والله که صحیح یا دا چې زما خاوند خبرې ډېرې کوي یا چغې ډېرې وایي یا کنزلې ډېرې کوي یا بد اخلاقه دی یا خو دغه خبرې دي که نه د هغوی هغه ده وو په دې انتظار کوونکو کې بوډۍ هم ولاړه وه ام حارثه رضی الله عنها خپل ځوان زوی ته ولاړه د یو نه ته پوس کو حارثه هغه ته څه نه بل نه ته پوس کو خلکو ته څه نه دي چې بوډۍ ده دې ته څه ووایو دې ته ویل ګران دي ستا زوی مړل دا یو ته تېرې دوی زما زوی زما زوی یو ورته وایي ستا هغه زوی مړل وایي مړل خو شهید نه دی وایي د دې سره د هغې هغه هغه هم ښه ډېر شو چې زوی مړل او شهید نه دی دا خو دوه مصیبتونه راباندې راغلو یو مصیبت دا شو چې ځوان زوی مې د لاسونه ووتو او به زه به اوس ټول عمره دغه شان ناست یم نو دویمه دا چې هغه ځوان وم شهید نه شو رسول صلی الله علیه وسلم چې راغی دا پسې ورله ګڼه وه او شور وه او رسول صلی الله علیه وسلم راننوتو مدینې ته ټول خلک راجمع شي دا به کوم ولاړه رسول صلی الله علیه وسلم حارثه ته څه ویو یا رسول الله زه خبر شوم چې حارثه مړلې هغه غلطه ووي کسانو خو جنت کې دی جنت ته تللی دی که نه دی رسول صلی الله علیه وسلم یا ام حارثه ای ام حارثه تللی ونی شوي که نه تله څه چل شوی دی ستا دماغ ګوره کار پرېښودی دا جنت نه دی دا خو جنتونه دي او ستا زوی حارثه ته الفردوس الاعلى جنة الفردوس کی زیمی لاو شوی خو آغا زینی کو تا زیمی لاو شوی بس خوشحال شو آغوخ کی پاکی کڑی چیزا پا مدینه کی بدا باقی جون تیروم پس طریقہ خو پا دیو تم بناستم چی زوی میں کم زکی دے زوی میں پا جنت کی دے قیامت پورز باغر علا سپارشو کی دے اللہ پا مخ کی آغا بودھائی بیا جون تیر کو سج جون دا ہوئی یو خو بوډۍ او بیا د غریبۍ د غربت ژوند خبره مې دې پورې راواخیستی چې خلکو ځوانان یې قربان کړي دي دین دپاره
او خبره می دی پوری راغسته چې ځوانان خپل میان دی پرې خو دي د صد لپاره د دې دین لپاره حنزله رضی الله عنه په اول شپه روان شو خزی او ته حنزله چرته چې رسول صلی الله علیه وسلم وازک وحدغه غزالت هغه ته بیا وی په دې وته تو کې ملاویګو وکم ځکه ور ملتقى الجنه په جنت کې به ملاقات کو وما غوشوا حنزل رضي الله عنه لارد دنيا نمباق غزاكنا نوري واقعبة سوور إن شاء الله يوسوا يتونا بعد چه سنگ صحابة كرامو دي دين دبار قربانين ورکر دا خبر طول ما دي بوري رواق استا چه دا رسول صلى الله عليه وسلم پا خيرت مبارك باني سو كارني و خاوري ببراتو و پا گيره كي الله اكبر دا منظر بسنگ منظرو دا بسنگ منظرو چی دا رسول سم پا خیسته گیره که آغی کم خوری پرتی کور تا براغی نمستر استو مان دا طول امت غم و سرو چی دا سبک کی لخکری طول را جمع شیوی دی خواه دا لخکری چی رالی لزر لخکری لزر کسان دا برن دا کتن دا هر طرف او دا اغو چی کدر الو خندق تیو کتو اول پر اغوی دا وریدو اول پر اغوی دیسی خندق و عربو که خدا طریقه نوه کن نوز دوی دیزین اخوا نیشی اوڑه ده او پا دی خندق که رسول صلی اللہ علیہ وسلم دلی سوک که نوولیو ما شمانانی بکی که نوولیو بوداگانی بکی که نوولیو اغوی دیدین اخوا نیشی اوڑه ده که اخوا اوڑی کتولیگی کتولیگی تباکی نو پینزل سورزی دا جنگ چلی ده پا یو بلبان دی بی پینزل سورزی دیتا دا اعصابو جنگوی اعصابی جنگو اسی یو بلتا مخامخ شیوی نو او پا دی طول جنگ کی چنے نو دو مسلمانان شیدان شیو دری بکی کافران مڑا شیو اللہ سبحانه وتعالی بیا پا دوی بانی هواگانی را لگلی و ملائک را لگلی اگوی پا وازون کردی و دوی تختی دری و دی ایرینا اگر با اللہ پا دی آیتونو کی بیان کی سبحان اللہ پا دغا ورز باز کرامات امرخ کارشیو چی داغی تذکر از کوم انشاءاللہ پا دی او سو آیتونوی داغی نبادو بے ذکر کو یا ایوها الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم ایمان والو یاد کئی نعمت دالا بتا سبان دی اذ جاءتكم جنود کل چرالی تاسوتا لخکری ده هر طرف نرالی فارسلنا علیهم ریحا و جنودا نراولی گلمن باغوی باندی سلی او لخکری لم تروها چی تاسون لدیاغا وكان الله بما تعملون بصيرا او دي الله باغ عملون جتاسوي كويل دنك اذ جاءوكم من فوقكم كلا چرال لغوي تاسو تادبر طرف تاسونا ومن اسفل منكم او دا کس طرف ستا سنا اللہوی دا مدینه طول را گیره کروی دا هر طرف نرارو دا برا نمو دا کتنا طول مدینه را گیره کرو دوی دا خندق چی کنسته دا سلور گوٹه و که دری گوٹه و دری گوٹه و دا مدینه نچا پیر او دا لخکرم دا هر طرف نراتاو شوی اللہ سوی و اذ زاغت الابصار او کل چی کگی وگی شویسترگی ایک دم اعلانو شو اگران کار دے واللہ العظیم اعلانو شو مدینہ کی مسلمانانو زان تیار ساتے لزر کسانو گرے چاپیر دے مدینی نوال ایرلی دے مدینی دفاع دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دفاع دلتا بوداگان دی بودایگانی دی دلتا زنانی دی دلتا بیماران دی دی طول و دفاع اے زوانانو پتا سو باندی دا اللہ ویسترگیم کگی وگی شوی کنا ایک دم سڑی تسڑی خبر ورکی ناغد دیر حیبت نوار پارتی خطا شی سترگی کگی وگی شی کلا پا یو طرف زی کلا پا بل طرف زی اللہ ویسترگیم
وإذ زاغت الأبصار أو كلتي كجي وجيش ويسترجي وبلغت القلوب الحناجر أو ورسد الزلنا مروتا دليل غم دلاس نزلنا ده صحابة كرامه أو ده أخوين مخكي ده رسول صلى الله عليه وسلم أغري مريت أنا ورسل جيالا سوك وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا أو جماننا كولتاس فاللبن قسما قسم جماننا فأغرز الله يتاسم ناشنا ناشنا جماننا كريو بما بانت منافقان وچغي شروع كريو آغا الله پريخو ديوي لزر كسان دبان رالو واسم سكوي دخشان پرداغ بان دي پاتي شوي كن مؤمنان وخ جماننا كول الله نجينا نا الله بزمانگا مرست كي داخو امتحان در آغلي سناشنا خبرك يا الله هنالك ابتلي المؤمنون دغا وخ ازميخ كريشو بمؤمنان باندي وزلزلوا زلزالا شديدا او وجل قوليشو مؤمنان فجل قولو سخت سرا الله ما سمجل قولو بدي سختوك هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا الله ودي سي معمولي سختنا وكان السم زلقولي وزلزلوا زلزلوا زلزال فدي سختو كي جلقولو توي باورز او بدغ خندق كنستو كي بعض كرامات وناشنا ناشنا خبري رخ كارشي جابر رضي الله عنه فصحيح بخاري كده روايته وإن يوم الخندق نحفر فعرضت كدية كدية شديدة ومنقل يودا كندم كنستا فديك يو قتران خو دير سخت قتران فجاءوا النبي صلى الله عليه وسلم خلق رانو برسول الله بس وتوي يا رسول الله هذه كدية عرضت في الخندق يا رسول الله بخندق كانت دا كان دا قتر غلي دير سخته ورسول الله سموج أنا نازل زدر زما زدر زما زوا بكي كاروك ثم قام رسول الله باسد وبطنه معصوب بحجر أو رسول الله سلم خيط تجري كاني تلالي ولبثنا ثلاثة أيام لا نذوق ذواقا دري ورزي تريشيو مخلي تيسو منو وجولي جابر رضي الله عنه خوي ماجي رسول الله سلم توقتو از مخ یو یو کانی تلیلی و رسول زم سو کانی تلیلی و اغید و تلیلی و نوی زمان طبیعت دا غیر سر دیر خراب شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تجمعو کتو وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راگ پدغ حال کی فآخذ النبی صلی اللہ علیہ وسلم المعول فضرب فعاد کثیبا اہیل او اہیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی گزار ورکو نو دا کانی طول خوری شو دوری شو وی موتی چی یا رسول اللہ ایذن لی الی البیت یا رسول اللہ کستاسو اجازتی زلی کورتا ورش وی موتی چی لارش کورتا اس خبرانا وی کورتا لیلہ اخبال خزی تمیوی چی رائیتو بن نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا ما کان فی ذالک صبر و رسول اللہ علیہ وسلم منن پا دیسی حال کی لی دلی چی زمان پا کی صبر نور نکی وی موتی چی ولی و موتی چی دیسی دیسی خبرم ولی او در رسول اللہ علی فعندك شيء سرسرشتي وغير ما تقول جدا غدا بيزي دا غيو بچه ولاله او لقون تكي علماء سر براتي دين وفذبحت العناق وطحنت الشعير حتى جعلنا اللحم في البرمة نو يخزي تموي جي چعر راك چعر راك لغا ساروه ميالالكو علماء واغي قل او وخم جدي غا كتوي تواجه ولا بيا برسوزن بسير عالما والعجيد والعجين قد انكسر والبرمة بين الأثافي أو كتويت يعني نجدي وخد كيدوتا أو لم تيارو
ويموت يجي يا رسول الله تعيم لي طعامي ونيس تعيم لي يا رسول الله يسلك وانت خراكتي كتاب سورة شيء ويبيعمو تبغوكي ويجي فقوم أنت يا رسول الله يا رسول التشا تشا ورجل أو رجلان إياكس أو يا دوكس تاسورة زي ويا رسول الله سلم بيا ما تويجي كم هو تاسو ويجي سسم بخكري ويما تويجي يا رسول الله دادم كري ويما تويجي كثير طيب دا خدير دي ويبيا ما تويجي لارش أخبر خزي تويجي كتوي ركوز نكي أو نبا دوڑي تنور كي لگي جي سو برزن ام در غلالك سبروك أو بيا اعلانو كو اي خندق والو جابر تاسو طول روطي كري دا حدیث را جابر دان طبیعت خ خراب شو را منډی کړی دا غونه مخ کې راغی او خپل خزی ته وی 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 حکی تباشی وی تباشی تباشو هغه ته ویلی وی جاء النبی صلی الله علیه وسلم بالمهاجرین والانصار رسول صلی الله علیه وسلم ټول روان کړی ټول دی خزم سوکوا دا وی خزم مؤمنانی و تیوی تانی تپوس کرده و تپوس کرده و تپوس کرده به پیغمبر پریده بخپل خبر خپویی کی تا خود خپل خبر کرده و رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کسان را ننویستی ویچی ادخولو ولا تضاغتو ورننویزی او یو بلت زیمتن گوئی پراخ پراخ کینی نبس بیاد اگا اولو کی خپل لارو مبارکو نوروا چولی او دغشان اغوخه کی او موږ دا روټي جوړولی او پخولی او دا غوخه را کوزیده د دې کټوی نه او هغوی خوړه او خوړه تقریبا څوارلس سوه کسان مړه شوي څوارلس سوه کسان او بیا چې موږ واپس رسول صلی الله علیه وسلم کله مړه شو تلو نو مقامره غوخه پاتې شو او ډوډۍ اوړه پاتې شو او زما ښځې ته رسول صلی الله علیه وسلم چې کلی هذا واهدي فان الناس اصابتهم مجاعه ویما تیویچ ویزما بی بی تیویچی دا پا خپل مخرا دی خلکو لطیمور که پا خلکو بانی لوگر آغلی چی دا خلق مالش یو روایت که دار ازی چی دا بشیر بن سعد اللور دا خبر کئی ویزما مور عمر بنت رواحة عمر بنت رواحة وی دا زما مور دا چی تیو صحابی نم دا تمالون دا چی دیتا نیج دی عمرو بنت رواحة عبد الله بن رواحة رضي الله عنه عبد الله بن رواحة رضي الله عنه مطلب دي جنيسة شو ما ماشو ده عبد الله بن عبد الله بن عبد الله بن رواحة رضي الله عنه ده خورزه ده خبره كي وإذا مور عمره أغي مالا كجوري راكري دي سي يوچوم يوچوم كجوري او زما د صادر په دې پیس کې کې وتړلې صادر نو اوس دغه په دې پیس کې کې وتړلې او بیا ما ته وی چې لور اذهبي الى ابيك وخالك عبد الله ابن رواحه بغدائهما وی ما ته وی چې لاړ شه په خپل پلار پسې بشیر بن سعد او ستا ماما عبد الله ابن رواحه اگه با خندق که کار که وگی شیوی بایی نداله که کجوری دا بولو که خوب پتی بولو ورکی وربا که خوب سب بولو ورکی پتی بولو ورکی قالت فاخذتو هاوی ما واغستی فانطلقتو بیها زلال منو خندق که خودیر کسان لیگه دی تقریبا سو سو کسان دی سوار لسو کسان لیگه دی کار که و انا التمیسو ابی و خالی اوی زگر زن پخ پل پلار بس پل ماما بس جی کم جی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم اما تیوی چی تعالی یا بنی لو دے خورا جسی جلی ہما شما دے سپا خبر ہے وکر وی یا رسول اللہ دا کجوری اسادر اگر پیس کرد جگوی دا کجوری مارا اوڑی دی مور علی گلی موی چی دا خبر پلار لورکو زمان مامام تا سرد عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ سوچت انسانانو زمان ماما عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ دا شرف تے او اصل شرف تے جستا پر نصب کے او پر قوم کی دیسی کسی چاگا پا اولیاء اللہ کی اگر دا اللہ مل گرے وی چیز اما ماما عبداللہ بن رواح حمدل تا دے وی ما تے ویچ راک دے خو راک دے کجوری راک
پخپل دا وی دا جنی وی چی کلم ما دا کجوری رواغستی او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پدی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوانا لسول ما تری سنولی ورغوی کلو کلو اغیت میرا کجوری والولی فما ملعتهما نو دی کجورو دا غاغا ورغویم دک نکرو لگون تکیوی بے کپڑا راولا اغیر خورکڑا دا کجوری بنا پاس ہوا چاولی او بے دوی چی یو کسو سر پخوا کی ناسو اغتوی اسرخ فی اہل الخندق لار شدی خندق والت آوازو کا اغو تو یا رسول اللہ سوتویم ورطوی انہا لم الى الغدا رازی روڑی تیارا دا فاجتمع اہل الخندق فجعلو یاکلون من وی خندق والا طول لالو دا غصر پاس سوار لسو یا تقریبا سوار لسو کسار لالو طول دا کجوری وخور وجعل یزید وجعل یزید وغڑی ریدی تردی چی بیا اغیتی زن لوا پوسم کورت راولی نوی ما پا دی لوپٹکی را غصر زمان اولی دی طولی کت تا معجزو پا دا غورز را اخکار شیو دا خندق والا دا پارا خاص کر اللہ سبحانه وتعالی دا پارا ہوئی دیر غٹ قربانی ور کردی و اللہ سبحانه وتعالی دا ہوئی مرست کردی پا دا غورز دا منافقانو ناشنا حالو عبداللہ بن عبی بن سلول دیر سخ گرمو دا غمل گری گرمو بدگمانیانی کولی چی اللہ دا اللہ رسول خو منسر لوزون کردیو چی تاسو با میشه پا عزت کیه یا مرست با میشه تاو سر کیه تاسو بزورور یه نن خو منگا ونخد اللہ وی وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ او کلچی وی منافقانو وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَض او اغی کسانو چی پزرونو داوی کی بیماری و مَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُ وَعَدَنَ دَكَرِ مَنْكْسَرَ اللَّهُ رَسُولُ دَاغَ إِلَّا غُرُورَ مَگَرَدُوكَ وَا سوا وی دوکا وا ننی دوکا کرو کنی گورا ما ویلو وی منافقانو چگوالی حری وی ما ویلو ما ویلو چی مکوی دی سلیت تا سودا مدینہ والا کوی کبرونم ولورکو عرصم ولورکو س پا نتیجه کنن تا اس تا دامی لوشو چی لزر کسان تا سونا چاپیر ولالی وَإِذْ قَالَ الطَّائِفَةٌ مِّنْهُمْ او کل چی وی یوی دلی ددوینا یا اہل یثرب اے مدینی والو مدینی زور نمسلے یثرب اے مدینی والو منافقانو دا خبری کول لا مقام لکم فرجعو نشتی طاقت ستا سنوا پشی دا مقابلی طاقت ستا سن نشتی ہوئی یا ستا سو دا ودری دوزی نشتی نوا پشی دا دی دن نا یا وپشی دا سنا دا دی جنگ نکورونو تا گورا منافق خبیس کی دا مرزی چی پخپلم کار نکی او دا نور و خلق و سلیم اغم پسی اغم کوشش که چی دوی دا سلیم کمزوریش وَيَسْتَعْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِي او اجازت غختو یوی دلی دا دوینا دا پیغمبرنا اللہ خسم شرمولی دا منافقان پا کم صورت کی صورت التوبہ کے والتا تفصیل منگ سر تیر شیر چی سنگ با دوی اجازتونا غختو یو سنگ با دوی حال اللہ وی پا دخل ٹیم کم یو ٹول گیا راغی دا پیغمبر نا اجازت غختو سم رب تمیزا او بے حیاء و بے شرم قوم دے چی دا پیغمبر پا گیرہ کے خوری پرتی دی او خیٹی تے دوکانی تڑلی او دو اجازت غاڑی وی منگل اجازت راکا منگ جیاد نیشو کولے دن اغٹ بے حیاء قوم بئی اللہ وی او ٹول گیا راگے دا پیغمبر نے اجازت غختو یقولون وی ان بیوتنا عورا یقیناً کورن زمنگا خالدی سوک پکی نشتی یا رسول اللہ ما شمانان دیا وارا وارا دیا منگم بارت راوتی کور کی سوک نشتی جی کور
خیال وساتی تمگل اجازت راکا اللہ وی دروغ وی وما هی بعورة او ندی داخلی ان یریدون الا فرارا نغوالی دوی مگر تیختا اصل دا چلیم طول دقی دا پارا جو کرنے چی دوی سو کی دوی وطختی پینزل سورزی مسلسل دا کافرانو دا مسلمانانو بمنز کی دا جنگ روا خا اللہ مخکوی وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ مِنْ أَقْطَارِهَا او کچرتا داخلی کڑیشی لخکری پا دوی باندی دا طرفنو دا مدینینا ثم سویلو الفتنة بیاو غختیشی دا دوینا شرک لآتوها نخام خارازی باغیتا دا حقیقت تے چلی بیانی دا چا ببارکی منافقان مبارکی اللہ وی کدا لخکری اکمی چی بہر ولاری دی کدا چتران نوزی مدینی تا او دا دی منافقانو نا دا شرک او دا کفر مطالبو کی نو دی بولا دا مطالبو پورا کی که پورا بنکی پورا بکی والا وما تلبثو بیا الا یسیرا او ایسار بنشی دوی پاغی کی مگر لگا سم دست بدوی دا ایمان پری دی او یا بیہا کی ضمیر مدینی تراجعہ دے یعنی که دوی شرکی کو دا شرک کلمہ ہوئی دا کفر نو پا مدینہ کی بیا دیر وقت پاتی نشی وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُ اللَّهَ مِن قَبْل او یقیناً دوی وعد کری و دا اللہ سر مخی دا دین کم جی کی وحود کی لا يولون الأدبار چنا باڑی دوی شاگانی او دا اس نیج دیو رزو کی دا واقع رال وحود غزا کل شئینا وحود غزا با کم کل کی شئینا پا دویم کل کی دریم کل کی او دا پسویم کی شئینا پینزم کی دو فرق پاکی نیشتی التا دویلو وی بس دی پی لزمگ نا غلطی ویشوا عبداللہ بن عبی بن سلول منافق سو سو کسان رو پس کریو دری سو کسان رو پس کریو نو دا خبر دا غوی دا پار دیر یعنی دیر زوری والا ورکو نو زیب زیب بیدوی دا خبر کولا وی صبر که وسط جنگ را غی نو منگ با پاگی که دا کوتایی باتی و باسو اللہ وی دو قسمون خوللیو چلائی واللون الادبار دوی بشاگانی ناری وکان عهد اللہ مسئولا او دو عدد اللہ تپوس کرے شوی قل تورتو آیا لن ینفعکم الفرار ہچری فائدہ بدر نکی تاسو تا تیختا ان فررتم من الموت كو تختيدي تاسود مرقنا أو القتل يا دا قتلنا وإذا لا تمتعون إلا قليلا أو بدغ وخي بتاسو أو بدغ وخي بتاسو تفايدي در نكريشي مگر لغا زمانا اللوي كتاسو دا دي مرقنا وتختي كنا نو سمر وقت بتا سو فائدہ واخلی معمولی وقت بفائدہ واخلی بیا بدا سلمی صاحب کتاب کی او بلدہ کچر تا مرگ نیٹم پورا شوی کنن بیا دل تیختم فائدہ فائدہ ندرکی دا منافقانو پس رکی دا خبر پرتر چی دا دا قتل چی دے او دا مرگ دا پا میدان جیہاد کی دے دا منافقانو پس رکی دا خبر پرتر چی سنگ تر جیہاد نموالی نو دا منافق سری زلط سر آئی شی مرگ و ترائج حالانکہ دا غلط خبر مرگ خوب پنیٹھا باندی دی دیر دی سے مجاہدین دی چاہوی تیاری تاریخ روال سیرت دا غوی گورا طول مرا غوی جہادون کڑی دی و مرشوی بخپل تولائی کی دی او دیر دی سم دی چیو جہاد دوی کڑی دی او پاگی کا غصر پائی کی شہید شہید بلکہ دی سے بکیم دی لکا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ شہادت والاللہ چر تراوستے دی مدینی تراوستے دی
نو دا خبره کول چې مرګ په جهاد کې دی دا د منافقانو یره ده او دا د هغوی بوزدلي ده. نو الله وایي که د لیکلی یي د باندې مرګ او نیټه پوره یي نو بیا ګوره بچ کېدی نه شي. په سورة العمران کې دا خبره تیره شوې ده کنه که دا مرګ الله وایي لیکلی شوی کنه او تاسو په کټونو کې او په طلایانو کې پراته یي دا مرګ بدلم په دغه طلایانو کې درځي الله وایي. قلت ورته وایا من ذا الذي يعصمكم من الله سوق دي اغا چه بچ بكي تاسو دا الله دا عذابنا ان اراد بكم سوءا كي رادو كي بتاسو باندي دا تكلف او اراد بكم رحمة يا ارادو كي بتاسو دا رحم كولو ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا او وبنمو ميدوي دخبلو زانونو دبار سوا دلان دوستو نمددگار قد يعلم الله المعوقين منكم يقينا بيجني الله من كون كد جياد نستاسنا والقائلين لإخوانهم أو ينكي ورنوخ بلوتا هلم إلينا راشي منتا لا سوكتي ها تاسو شکیانی تاسو دی منافقان دی وسم ما ته پته جواب به سپیره کی راکو موضوع د چا روانه تاسو دی ته سوچ نشته منافقان نبی به شک پاتې چې دا بل سو کی منافقان دی ک الله وی ما ته پته دا زار کسان پیجنم چې تاسو کې د جهاد نه خلق منه کوي دا د مؤمنانو کار دی تاسو به جواب کې به شکیان وي ها د چا کار دی منافقان دی کنه دی خو پکر دی چې خصفات جواب راکی قد یعلم الله المعوقین منکم الجهاد لما نکول ده منافقان کارو والقائلین لإخوانهم او دا خبره به کول دی کسانو ته هلم الینا رازی دلته مړه دوی به ګرځېدو د جنگ په دې منځ کې دومره یعنی ما ته استه ووی کنه چې دومره بې حیا او بې شرم منافق سړي کې حیا او شرم نه یو خو په خپله جنگ نه کوي نو دویم بیا څه کوي نور من کئی دا جنگنا نو گرزیدو را گرزیدو بس سوک بیوری دو مال رازا دا دوی سر مقابلی نیشی کیه دے دا دا دوی دا خپل جنگ دے دا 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 ابو سفیان هم دا قریش دے او دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا قریش دے دا دوی خپل خاندانی جنگ دے منگے بکی بمنس کے وروا چھولو دا خبری بے کول ولا یأتون البأس الا قلیلا او نرازی دوی جنگ تا مگر لگ جنگ سرے کار نہیں ایسی کل نہ کرے اسی دا گرمی وقی بھائی کے رکھ کارش او در سر پر رکھ کار کی مال غنیمت تا پارا یا دا چی پیغمبر نظر پریوزی لگے زمان سر باز ملگری دی سی دی مخدانوی چی دا منافقان دی خو کمزوری دی کمزوری دی ناغوی پا دی درسونو که دیسی دی خاص خاص موقعو که بیتا اینی او چی کم عام ملگری ناغه کم چی منگ سرا دا اول ملگری دی ناغه غریبان هر وقت ناستی باز پا که دیسی چی کل نا کل دا ازان را خکاره که دا صدا پارا چی بس اسی کل از روشی تیم پاس کی یا جذبه رو چه تشی خو بیا جذبه کینی او دا مؤمن دا جذبه چی دا کنه دا کینی بیا نه دا جذبه چیره دا دیری گی او چکل استا جذبه کتا کیده او کمزوری کیده نو بیا پزن بانی ویره گا دیزی که دا فایده زمان زین تا مخی ترال اگر که گلتا موضوع دا منافقانو دا وقت جهاد مسئله دا خدا مسئله تا مخی ترال دیر مرگری اگر دا شکایت که چی منگ دی درسونو تا یعنی سو وجه دا چی کمزوری شو سوش شو او پس شو بیا نیشو رات لے وجه اغسطا اراده و ستانیت تے وجه ستا اراده او سا ستانیت تے جکل اراده او نیت اغا پاخی او صفای او خالیسی دا اللہ دا پارا او دین دا ازدرک شوق و سری او دا سواب پا نیت بانی ناغت بیدا ناس تا اس گرانا نی اشحتا علیکم بخل کون کی دی بتا سبان دی
الله إذا دمر منافق خلق دي أو دمر بخيلان خلق دي چې په خندق کې نستو کېم دې ظالمانو ګوره د مسلمانانو سره مرسته نه ده کړې. لکه سیدا چې جنگ راشي د جنگ به د غزمرو ته پرېدی خو اوس خو سره صرف د کشي او بیلچې د خو سره ووهئ که نه په دې کې او سره مرسته نه ده کړې. الله وي دا دومره بوزدي له دي دا واوره فاذا جاء الخوف نو هر کله چې راشي یاره رأیتهم ينظرون إليك اینی بتا دوی لرا گوری بتا تا یر راشی دی سی شی یر راشی دی مرگ چیر دی که خو مرگم رات لیشی سبحان اللہ دی بوزدی لقوم تا گوری اللہ وی پیغمبر وی دوی تا تا دی سی گوری تدور اعینهم چی آلی رالی بسترگی دا دوی چی آوڑی راوڑی بسترگی دا دوی کالذی یغشا علیه من الموت پشان دا غسری چی بیوشی را غلی باغ باندی دا مرگ زن کدن بوخ کم کسی دا لئی کنا نو صرف دا سترگی آلی رالی سویلی نش چی کلا بای علانو شو با مدینه کی چی اس موقع دا اس حالات تا سری حالات تا جنگ دی او پا دی که مرگو مرات لیش بس دی منافقانو دستر که بایو بیت شور لیده اللہ وی دی سی حالات پی راشی لکه زن کدن چی راشی فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفِ نُکَلَ چِ لَا لَشِيَرَا اعلانو شو چی جنگ سے شو جنگ ختم شو سبحان اللہ اللہ علم دی دوی بزنون بانی دا حقیقت سنگ بیان کو وی کل چی ختم شیر دا مرگ سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَانَةٍ تکلیف در کئی دوی تاسو تا پتیزو جبو سرا اشحتن علی الخیر ایرس کون کی دی پا مال باندی چی کل جنگ ختم شی اللہ وی دا دوی دا جب بیا روک دی شی دا میٹر میٹر جبی رو باسی بیا سنگا وز دا خندق جنگو شو بکم جی کی مدینہ کی مسلمانانو بین دیر یر رالا او دیر سخت حالات پا مسلمانانو رالو دوی پا دی طول موقع کسی دی پتتی یریگی دا مرگنا اعلانو شو پا آخر کی چی لخکر الان وطختی دی دا کافرانو روز عبارتا دوی چی رووتو ہاں ہاں اپلانی لدی سی نو پا کار آغا تغزی کی لگا بزدلی اکڑا پا کار داو چی دا گٹھے دی سی اوچھا تکڑے وی اپلانے نو پلانے اگر گورا پا دغا طرف روانو نہیں لکا پیغمبر پا دغا زی کولا لینا تور شد پیغمبر دلا سندہ شیر روالا نو علم دی سی کول اللہ وی دا بید دی خبر اٹھا کوان دی منافقان ما مخی دا ذکر کرد منافقان دا خبرو او دا مشورو اٹھا کوان دی او زکو خواه اللہ سعید اللہ پا قرآن کی دا خبر کردی چی لدوی جسمون بتا پا تعجب کیا چی جسمون لدوی غٹ شوی دی ولی غٹ شوی دی جسمون لدوی جهادون لنزی بعض مرگری دا خوراک دلسه خوراک دلسه غٹی خودلت اصل مقصد سره جهادون لنزی سخت پینا در آگری نو بدنون غٹی صحابه کرام دا دوی پا اکس بانی سکی گی کمزوری کی او چی او سڑی خیرتی تا کانی تللی دا سڑی با غٹی گی سر بی گی با تا سوئی او کمزوری کی گی خود چی کم دادی نانین داری کی دوی بدنون غٹی گی او مقابلہ من دشمن سر کی نو باغو بندی حالات سری دا ہر طرح پسختی نو بھائی کہ او خونی چی غٹی لی خود دا چی کم دی دا خبیسان دوی دلتا مروغ دی علتا مروغ دی نو اللہ وی دوی دی بدنون تا چی گورا دا غرر بدنون ای دی خو اللہ وی وی کعنهم خوشبم مسنده مثال دا دد لرگی دی دد لرگی چی دی پا کور که ولاری دا کاری دی نه نقصان پا کشتی زینی ولی گورا فایده پا که نیشتی خو نقصان پا که شتی زینی ولی دا منافق خبیش چی کم پا دی مجلس که ناستی فایده خو بگی نیستی نقصان شتی او نقصان سده زینی ولی دی بلا خبر دیری کئی دریم دا دیزی رازونه دی بحر تا وباسی را وباسی نو نقصانونه بگی دیر زیاد دی او دا سوچ مکو چی فایده با بگی رایشی فایده کم زی کی دی و ای یقولو تسمع لقوله او چی خبری کئی ناغب آوری دی سخت چالاک دی
نسی پا اندازه به خبر شروع کردی منافقان چیز بس مسلمانان به غریبانان پا تعجب کوا چوا نا اللہ دیزی کوئی وی چی کل یر ختم شی دا دوی جبی بیا راشتا تیش بیا دوی تنگول شروع کی اشی حتن علی الخیر بخیلان دی اللہ وی پا مال باندی پا منافق سلی کی گوره دا منافقت و بخل دا دیو بل سرسری دا تلدشی خبری اولئیک لم یؤمنو دغ کسانو ایمان ندی راوڑے فأحبط اللہ اعمالهم نو برباد کرل اللہ عملنا ددوی وکان ذالک علی اللہ یسیرا او دے داکار فاللہ باندی اسا یحسبون الاحزاب لم یذابو گمان کئی دوی پڑلو دا کافرانو باندی چی ندی تلیا ہوئی اللہ اکبر دیو خود دن ناسو کرو کم جی کی ناسو ردو بی ای یکونو مع الخوالف ندوی زید خوالف سرو خوالف چاہتا ہوئی لکی زنانو سر بوڑے گانو سر نیا سر بغریب ناسو خواہ کی او دا مور سر بناسو او دا کڑکو نبین انداری کولی جی مسلمانان کم جی تاو رسیب پا دیکی پینزل سورتی جنگ و چلی دو او دا مجاہدین او دا نران مؤمنان دوی ولارو در رسول سر لخ کری اللہ دا اگوی تس نسکری پا اگوی بندی سیلی رالا چگی پرالی ملائک اللہ راو لگل اگر طول ہوئی ریدو تختی دو اعلانو شو مدینہ کی روزی بارت روزی روزی ودی روزی جنگ سے شو جنگ ختم شو دوی بیام داغ دروازو نوی ناو گوری تلی بھئی دخزی کبو ولاری نبی تلی تسو گوری لکر روزی بارت روزی نا تسو گوری کن اکثر دوی بیار ازی وی تا دی منافق دا جون دا سا جون شو دی جون نمر کھانا دی چی سر دوم را زلیل شی یو خود دوم را شرمیدل دی چی ناس تا چا سر خواه که دی زنانو سر دی زنانو پتولگو کی زنانو کم جیت روانی دی بکیم روان دی منس چی خس پای اعلانو شو چی لخ کری دا کافرانو لاری شکستو تا ملاو شو دوی بیام وی دا کورن آوازو کو کورن وی بو گوری دیسن آخوا و لاری دو اکثر بیار ایزی وی منگ روز و بیار ایش اللہ دی دیس منافقت و دیس بزدیلی ندی اللہ منگ ساتی و این یعتی الاحزاب او کچر تراشی دا غردلی گورد اللہ دا علم ناشنا علم دے سنگا اللہ سر دا ماضی علم دے ماضی سا مطلب دے مخ کی چیسے شیوی اللہ سر دا مستقبل علم دے چی مخ کی با سکیگی اللہ سر دا حال علم دے چی وہ سکیگی خو بے ناشنا دا اللہ سر دا علم امشتی چی یوشے نشتی کدے وینو دے بسنگوی دام اللہ تا پتشتی و دیز گا اللہوی کا دا ڈلی راشی دا ڈلی رازی رازی خونه بیا کنه او راغلی دی ندی راغلی اللہ وی که راشی نو وی یو کار با دیسی گوشی اللہ تا پتر که دیسی گوشی با دیسی کی نو زکی وی نو دا علم صرف چا سر دی در اللہ سر دی و این یعتی الاحزاب او کچر تراشی دغار دلی یودو نخو خیدا منافقان لو انهم بادون فی الاعراب ارمان چی دیو سے دے پا بانڈو کے دی بیسا ارمانو نے بکول ہے چی منگ چرت ہے بانڈو کے پرات ہے بانڈو کی مزید یلتا جنگ جگڑی نہیں یسألون عن انبائیکم تپوسی کول استاسو دا خبرنو ہاں دغی دا پارا تکڑے دی سی چلو شو حملہ سنگا شوا نقصان ورسی دو کنا سمرہ کسان ملشو سمرہ بس دقی کلی گئی ولو کانو فیکم او کچرتوے دوی بتاسو کی ما قاتلو الا قلیلا نو جنگ بنوے کڑے دوی مگر لگ اللہ وی نو تاسو بھی سکوئی تاسو بھی سکوئی کدوی رامشی اللہ وی دا جنگونو والا خونے دی دو بلا تا مسئلہ خوک دیکی منافق لخوا پا دیم یری کنی چی دے با دن نسکارو کی دشمن لبس خبر ورکی دشمن سر بمرستو کی نو خا خبر سدا چی دوی نئی پا سورت توبہ کی دا خبر مجھ سا تیرے شیئی دکن
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة. الله يكدو تاسو كي تلموه نبتاسو كي بشر وفساد خدير كده. ولأوضعوا خلالكم شغل خوري بيك ولا يبغونكم الفتنة دوغي غوالي جي بتاسو كي فتنة خورش. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة يقينا اشتستاسو دبارا بارد پیغمبر کی نموند تابداری خیستا. زمان دا پارا دا تابداری نموند چی لاغ سوکتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی باندیر زیادی خبری ما کردی نبی آغا تفصیل تا زورت آغا نیشتی. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر آغا سوک چی امید لری دا اللہ او دورز دا آخرت وذكر الله كثيرا او يادي الله دير چاکی چی دری صفات انہیں دے با دے پیغمبر تابیداری کئی کم کم صفات چی دری چی امید ساتی اللہ سردم علاویدو عقیدے دا او آخرت امانی او دریم سا اللہ دیر یادی دے با دے پیغمبر تابیداری کئی. ولما رأى المؤمنون الأحزاب أو هركلت ولدي مؤمنان دليد كافران مكي حالات بيان شو لتشا بيان شو منافقان وصور مؤمنان سجل كلو قالوا يا وي هذا ما وعدنا الله ورسوله ويا وي خدا خوا غسدي چی وعدے کڑی و منگ سر اللہ او رسول داغا اگوی وہ سدیس وعدے کڑی و سو سیو تیویلو پا نور امتونو بانی دین زیادی سختی را غیلی بتا سو بم رازی نچی دوی دا حالات ولی دو چی سخت رالا و ایک دم رالا نیو بلتے ہوئی ہاں وی داغا خبر داغا اللہ چی کڑی و اگر اللہ پیغمبر چی کڑی و وصدق الله ورسوله أو رشتياوي لدي الله ورسول داغا وما زادهم إلا إيمانا وتسليما أو زيات نكود إلى رادي خبري مغر إيمانا وتابداري كول من المؤمنين رجال دا مؤمنانو سڑونا سڑی دی مؤمنانو سڑو کی سڑی دی لیکن سنگ جمعنگ سر تیر شو پا سورت النور کی سر اللہ التسویلو رجال اللہ تلہیہم رجال سڑی دی پا سڑو کی سڑی دی من المؤمنین رجال دا مؤمنین ترجمہ دادا مؤمنان سڑی نبی اللہ مؤمنین رجال پا مؤمنان سڑو کی سڑی دی دا پا سڑو کی سڑی دی سڑی کو رڈیر دی خو پا سڑو کی سڑی دا لگ دی حدیثی چل کڑے دے صدقو ما عاہد اللہ علی رشتی نکڑی دا غوادا چلوزی کڑے دے دا اللہ زر باغی باندی اکم لوز چی دا اللہ سر کڑے واغے اغیر پورا کڑے دے فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبًا نُبَاز دَ دُوِي نَاغَ دِي چِ پُرَي كُخْبَلْ كَار وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِر او باز اغا دی چِ انتظار كَي وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا او نَدَي بَدَلْ كَرَي دُوِي دِن بَيْس بَدْلَ وَلُو سَرَا دی آیت کی دیر کسان دن داخلی من المؤمنین رجال صدقو ما عاهد اللہ علی یو باغو کی پا دغور سعد بن معاذ رضی اللہ علی دا غش راغے ما اگتا اس لیکن چیلہ جنگ دا سو دا غشو دا غش راغے نو دا غا دا دی مت او دا سنگل پا دی منز کی دا زیو لگی دو او دا دیسی رک دی چیل دی دا وینا بے نو دریگی دا وینتی روانش و رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غیر پارا خیمہ و لگو لپا مسیح نبوی کی
چې دې دلته موږ ته نږدې د به تپوس کو د به خوالج او د به د دعاګانې وختې وي الله که د قریش جنگ پاتې که نه نو ما ورته پاتې کې د قریش جنگ چې پاتې ما ورته پاتې کې او دویمه دا چې زما سترګې یخې کې په چا باندې په یهود په کومو یهودو باندې بنو قریزه باندې ځکه چې هغوی دوکه کړې وه مدینه کې دن هغوی وو د مسلمانانو سره او د هغوی سره معاهده شوې وه چې تاسو به د چا مرسته کوئ مسلمانانو خو چې کله دا لښکرې رالې د خندق ده احزاب رالو او دا ټول راجمع شو نو دې یهودیانو هم د هغه بارایي دشمن مرسته کړې وه نو دې ورته ډېر سخت غوسه و ډېر سخت ورته غوسه و او بله دا چې دا یهود بنو قریزه چې کوم دي دا د جاهلیت په وخت کې د رسول د راتلو نه مخکې هم د دوی د قوم سره د هغوی حلیفانو یعنی د دوی په مرسته اوسېدو هلته نو دی مشر و نو دا دوه خبرې هغه وغوښتې وې یا الله که د قریش سره جنگ پاتې نو ماله به مرګ هم نه راکې او دویمه دا چې سترګې به مې یخې کې په چا باندې په بنو قریزه باندې الله ورته دعاګانې قبولې کړې رسول صلی الله علیه وسلم د شپې دې مړ شي او د شپې سحر له مرګري ول رسول زمي خبر کوي رسول الله سعد بن معاذ او زه خبر شي مړ يا رسول الله ته چو وي د الله عرش خو زيد له کله چې دې مړ کېدو اهتز عرش الرحمن لموت سعد سعد رنج مړ کېدو الله هغه عرش خو زيد له شوقا الی شوق وغد د وینو یو سیلاب په مدینه کې په دغه جمعات کې دیسې دغه د دې رګونو نه لاړ خو د دې نه مخکې الله دغه سترګې یخې کړې وې په قریزه بنو قریزه باندې او دغې هغه واقعه انشاءالله هغه مې اوس اعتباد را روانه او د قریشو سره جنګ که وی پاتې نو یا الله ما پرېږدو نو هغو خو تلي وو هغوی اغوی تلی او سترګې ول الله یخې کړې په چا باندې په بنو قریزه باندې دا انسان دی چې په دې ایت کې دن راځي من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله عليه دلته علما چې غټه واقعه ذکر کوي نو د انس بن النضر رضی الله عنه وي دغه انسان دی چې دو باره کې د ایت نازل شوی من المؤمنین رجال انس بن النضر دا انس بن مالک رضی الله عنه تر دې او دې د بدر د غزا نه پاتې شوی و د وحود غزا له تلی و او داسې جنګېدلی و داسې جنګېدلی و چې بیا چا وپېژندو خور یې وپېژندو چې دا زما غرور دی انس بن النضر رضی الله عنه خور یې راغله په رسول پسې یا رسول الله انس بن النضر وي موږ پسې هم ګرځو نشتې خو دغه کسان پراته دي شهیدان دي په دوی کې وګوره ګرځېده ګرځېده د لاسونو دلی د دې بندونو د ګوتو د بندونو وینو یا رسول الله دا دی انس بن النضر انس بن النضر بالکل ختم شی او خوري شی او دغه جنگ په دوران کې وته یو صحابي نصیحت هم کړو وی انس گزاره کوي نو وی اخوا شه زمانه انی لاجد ریح الجنه زوید الجنه خوشبو ما ترزید او حد دی غرنه دا کسان دي چې الله وي من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه رښتینه کړو دوی هغه لوز کمی چې کړو د چا سره د الله سره دا شان حمزه رضی الله عنه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه حمزه رضی الله عنه هغه لوز چې کوم د الله سره کړو غیر رښتینه کړو د وحد په غزا کې شهید کړی شو او دا هغه پوزا او شونډي او اینا او زلا دا تیم دشمنان رویستی دای و تم نو پری خودی رسول سلام چرا خپل ترولی دو خپش و سم خپش و پس چرا غی کل مدینه تا نو خزو جلل چا پا خپل پلار پسی جلل چا پا خاون پسی جلل او شهیدان خودیر شی و پا وحود کی چا پا رونو پسی جلل چا پا رسول سلام تیز منگا غطر پا سوک نجاری خپل تر وته را یاد شو
سمر جنازی چی شیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جنازی کی چی دے حمزر نم پر خود روی دے مو چطو دے دی ہر جنازی سر داخل جنازی بیا کی دا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ اگر لوزی چی کم دا اللہ سر کڑا وغی پورا کڑے فمنهم من قضا نحبا بازو بکی خپل کار ختم کڑے داغی دیا کاری چی پورا کڑے طلحہ رضی اللہ عنہ آغا صحابی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دفاعی کڑے وا او غلاسی پریشے ہو لاسی گوڑ شے ہو اگر آنن وقت در رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعات تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام وقت وی اما هذا فقد قضا نحبه ہر چی دادا وی دخپل کار ختم کڑے دفاع کرے ہو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ومنهم من ينتظر او باز آگر دی چاہتا پا انتظار بانی ناست وما بدلو تبدیل وغو ندی بدل شیو بدین کی اس بدلون ندی را وستدان مؤمن شاند لیجزی اللہ الصادقین بصدقیم ندی دا پارا چی بدلور کی اللہ رشتی نتا درشتی آداؤی ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم أو عذاب ورك منافقان تا كوغاري يا مهربانوك باغي باندي إن الله كان غفورا رحيما يقينا الله بخان كونك رحم كونك دي حدیث سر چلے زمان در درس اختتام تورسے دو آیت نمبر سلی رشتم سباب انشاءاللہ در پینز رشتم نمبر آیتنا شروع کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پوکی با قرآن و حدیث مانی اللہ سبحانہ وتعالی منگا توفیق راگی قرآن و حدیث مانی دا عمل کولو هذا واللہ عالم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.